السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة سنة محترمين وشيخ جوليس بخير استكريس دالا رب لزد نوغرام دي جوڑا بسيط منظم وسيقي ورون محترمين انه يوجو مجده باري كده جي سنگ كوالا يسو ايو اپلیکشن سرا يو شا اپلیکشن تر لاسو گرد ترزو جي داغا پیسي و پیپال اکاونت تولي جم سنگ كوالا يسو داغا سي اپلیکشن انو خود دير دیرون محترمين خو دسي اپلیکشن مشتا پکار دي چه آغا خط پیسي و لیجي او پیسي وار كده سي نيچه پیسي مش کارو کرو او اخيري میشتی که مچ پیسې لیږو یا په یوې ورځې کې یا په یو ساعت کې چې موږ هغه پیسې لیږو خپل موبایل ته نو څه کولای چې ولیږو نو څنګه کولای شو. او دا اپلیکیشن ډېر خوندور او ډېر زبردست اپلیکیشن دی، ډېرې ښه پیسې ترلاسه کولای سي. نو تی به ټول تر مخه ولاړ سي زموږ چینل ته، زموږ د یوټیوب چینل د کوم ویډیو چې تی ګورې، مثال دغه ویډیو چې تی ګورې د دغه کوم چیرې پیپال اکاونټ نه جوړ کړی، نو اول به تی ولاړ سي پیپال اکاونټ زموږ چینل کې. پیپال اکاونټ دی کوم ویډیو چې دا اوس تی ګورې دغه ویډیو کښته په دی ځای باندې به کلیک وکړئ. دلته دا ډسکرپشن دی، دلته به د اپلیکیشن لینک یې، لکه څنګه چې دلته د پیپال اکاونټ لینک دی داسې به د اپلیکیشن لینک یې، په لینک باندې به کلیک وکړئ او دا ویډیو به وګورئ. نو چینل به هم در سره سبسکرایب کړئ او چینل بل در سره سبسکرایب کړئ. داسې سبسکرایب یې کړئ په څنګه ور سره د ګینټې نشانه هم بکشئ کړئ، فعال به کلیک کړئ تر څو چې موږ هره نوې ویډیو له ټولو نه مخکې و تاسو در ورسیږي. نو زور سره مې نو ویډیو شروع کوم. نو دا ملګري ته ما په واټساپ کې دا میسج لیږلی دی، تی ته به د ډسکرپشن کې داسې یو لینک پروت دی، دا لینک وینئ داسې په ډسکرپشن کې پروت دی، هغه مخکې هم چې درته وویلم نو ډسکرپشن کې به پروت دی. تی کله چې په دې لینک باندې کلیک وکړئ تی ته به براوزر انتخاب کړئ. کوم براوزر انتخاب وي نو زه به دا کروم انتخاب کړم. کله چې موږ کروم براوزر انتخاب کړئ نو بیا دواره کلیک پر وکړئ، نو بیا موږ بیا براوزر ته دلته موږ ته داسې یو صفحه خلاصېږي. کله چې موږ ته داسې یو صفحه خلاصو ډایرکټ مه راولي پلی سټور ته، پلی سټور ته چې راویستلو د انسټال باندې به کلیک وکړو. کله مې په انسټال باندې کلیک وکړله نو منټ به ورته صبر وکړو. کله چې صبر مو ورته وکړئ نو وګورئ پروسو اوس انسټالېږي، انسټالیشن روان دی. او ورون محترمین په افغانستان کې د پیپال اکاونټ په افغانستان کې نه جوړیږي، نو سوی سره هیله کوو موږ په پیپال اکاونټ موږ په چینل کې څه دی پیپال اکاونټ څنګه په افغانستان کې جوړ کړو ډیر شکار هم کوي. نو تی کولی شي پیپال اکاونټ جوړ کړي او پینر مستر کارډ طریقه سره ورسره پیسې راوباسي. که چیرې غواړئ چې د پینر مستر کارډ طریقه هم وښیم نو هیله کوم په کمنټ کې نوشته کوي. نو زو دا خلاصو اوپن کوو یا کله چې اوپن کوي نو تی ته په داسې یو پیج راځي. نو زو اوله دا ویډیو ګورو. کله چې مې دا ویډیو وکتله وګوره موږ سره کنیکټ غواړه د څه شي سره کنیکټ کوي. نو موږ هم جیمیل فیسبوک هم شته او جیمیل هم شته. نو موږ جیمیل سره کنیکټ کوو. جیمیل سره موږ کله چې کنیکټ کوي صبر ورته کوو. وګوره دا پښتو وایس دا جیمیل دی موږ موبایل کې. نو په جیمیل باندې داسې یو کلیک بو کړئ نو خپله کنیکټ کیږي. کنیکټ شو قصه ختمه. وګورئ کنیکټ شو. نو اوس تی خالی چې دغه یوه ویډیو وګورئ وینې. نو که چیرې تی دغه یوه ویډیو وګورئ دغه تی ته دوه زره کوینز دې اپلیکیشن دا درکوي. لکه څو کوینز جوړیږي؟ 2 سینټ جوړیږي. ډېر په اسانه طریقه سره نو اوس ویډیو ګورو. وګورئ صبر ورته کوو. نو ویډیو ګورو یو منټ صبر کوو. نو دا جنختونه هغه مو کتل وګورئ موږ چې دفتن اوس ګوره دا بله وګورو دلته 6000 راکړي دا بله هم ګورو. ویډیو زه سکیپ کوم دغه ګورو. نو دا دی ورځ مې دا ویډیو خلاصېږي. دا 3 سینټه دلته ورته صبر کوو 3 سکنډه. نو بس دا خواته کوو په دې ایکس باندې به کلیک وکړو. نو وګورئ دلته موږ ته پیسې راکړلې 6000 پوینټس یې راکړله. نو وګورئ دلته رالو وګورئ 2 دېرش زره دغه سوله 2 زره کوینس اوس موږ لکه 3 سینټه سوله 2 سینټه سوله. نو دا اوس موږ ډېر په اسانه سره کیش اوډ کولی شو پیپال اکاونټ سره کیش اوډ کولی شو. ډېر په اسانه ډېر په دغه طریقه سره دا کیش اوډ کولی شو. نو اوس زو نو تی به دلته بل شکار کوئ. دلته راځئ دغه دا دغه اپشن ته وینئ دغه په دې ځای باندې دغه باندې به کلیک دا به داسې شوی دغه انټر باندې به کلیک کوئ دغه ځای باندې. کله چې په دې کې دلته به ریفرل کوډ غواړئ تی به څه شي کوئ دلته به شاته راسئ دغه وینئ دا به کاپي کړئ. دا مو کله چې کاپي کړه داسې نو را بسئ دلته دلته به پیسټ کړئ ورته. کله چې مو دلته ورته پیسټ کړه وګوره دلته پیسټ هم ورته دلته چې مو ورته پیسټ کړه دا به داسې
کله چې دلته ورته پیس کړو نو بیا به دا ټول داسې خراب کړي، فقط دغه به پاتې شي یو، نو دا پاتې شي. نو دلته بیا راشي به د کنفرم باندې به کلیک وکړي، دې ته به دفتن 2500 درکړي. وګورئ د مو انټرویو وکړي اوسې ګورو 2500 راکړله 25000 سره. نو دا د ډیر زبردست او ډیر اسانه طریقه سره. نو داسې نور اپلیکیشنونه هم موږ سره دي، نو ستاسې سره هیله کوو. نو د دې سره تې کو نور څه طریقو سره تې کولی شئ، دې سره پیسې ترلاسه کړئ، شیر یې کړئ، نور ملګري انوایټ کړئ او دغسې نور طریقې دي. نو تې ډیر په اسانه طریقه سره وکړئ، دې سره پیسې وګټي او کلچر هم پیسې وګټلې او نه څومره بسلې. یا هم پیپال اکاونټ جوړ کړئ، د پیپال اکاونټ سره پیسې نه شي کاږلی، نو موږ سره رابطه ونیسئ. یو تی به موږ پیپال اکاونټ ته پیسې ولېږي، یا موږ به نغدې د حوالې طریقه سره یا ویسټرډینیا طریقه سره ستاسو په بانک اکاونټ ته بولېږي ډېر په اسانه طریقه سره. نو ستاسو سره هیله کوو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیوګانې ورور محترم ستاسو سره هیله کوو چې نور ملګرو سره شیر کړئ، تر څو چې موږ چینل هم پرمختګ وکړي او ستاسو په علم کې هم څه اضافه شي. نو ډېره ډېره مننه کوم. د الله په امان شو. خپل خیال ساتئ.